السلام علیکم ګران دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یې. له هر څه نه مخکې زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، همدغه سور بټن چې وینئ دغه وکیکئ او په څنګ کې دا زنګولې بټن هم وکیکئ، آل انتخاب کړئ تر دې چې زموږ نورې ویډیوګانې تر تاسو ژر در ورسیږي. نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او اوس به راسو ویډیو به شروع کړو. ګران دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یې. عبدالمتین سروري یم او تاسو ته د مایکروسافټ ورډ 5م درس وړاندې کوم. را به سو مایکروسافټ ورډ به چالان کو. نو موږ ته فایل ته ورغلي وو او فرنټ کې موږ مخکنی درس و، نو دا برخې موږ ټولې تشریح کړې او تاسو ته مو وویلې. نو اوس راځو پیج سیټ اپ، نو دا هم مربوط په فرنټ باندې دی. مارجنز دلته هم شته او دلته هم موږ څنګه وویله، خو دلته لږ نور تفصیلي شیان دي چې باید ورباندې کار وکړو. مارجنز نو دغه چې دا کوم صفحه چې موږ تاسو ته کوزه معلومیږي، دغه دلته کولی شو اندازه یې له یوې خوا له بلې خوا له پورته له بیخه دا څنګه کو کم او زیاته کو. اوس ټاپ ده 1 انچ ده، لیفت ده هم 1 انچ ده، باټم ده هم 1 ده او رایټ ده هم شی ده 1 انچ ده. نو دغه اندازې موږ کولی شو دوه یې کو او دلته تغیرات کوز ووینو. ګوره 2 مې کړه او دا هم څنګه کوو 2 کوو. ګوره چې تغیرات کوز صفحه کې مشخص معلومیږي. دا هم 2 کوم او دا هم 2 جوړوم. ګورو چې له ټولو خواو نه فاصلې اضافه شوې. دا خط چې کله موږ ته فرنټوي، نو په دغه رقم دا کوم خطونه چې صفحې په مابین کې معلومیږي، همدا رقم به موږ ته له یو له بلې خوا ډېره فاصله ولري او موږ ته به فرنټ شي. نو وروسته له هغو راځو دغه جیټور چې ورکړی د څه لپاره د جیټور معنا دا ده یعنې ګنډل. ته اوس دا کتاب ده یو چپټر ده هغه پرنټوي او غواړې ویې ګنډې ده، څومره فاصله باید ولري؟ نو موږ ورته وایو څومره ولري 0.5 فاصله ولري. نو دا به موږ ته بیا څنګه سي؟ نو له هغو طرفه به موږ ته فاصله اضافه سي، ځکه موږ به هغه څنګه کوو ګنډو به یې. نو بیرته دا یو وارې ځمه 1 انچ یې کوم. یو او یو ښه، دا یې خپل ستندرد حالت ده. نو ګورو چې له چپې خوا نه موږ ته د ګنډلو علامت هم ښکاره سو چې موږ دلته فاصله ورکړه. که فاصله هم اضافه ورکړو نو موږ به څنګه سي؟ اضافه فاصله به موږ ته ښکاره کړي. مثلا ورته وایو 1 انچ د نور هم اضافه سي. ګورو چې د ګنډلو فاصله ډېره اضافه سو، خو اصلي چې ده 0.5 نو بهترین حالت ده. نو دا د دې په خاطر جیټور دلته موږ ته اضافه کړی. دلته هم موږ کولی شو د لیفټ نه اضافه کو، هماغه کار کوي راته، خو د دې په ځای باندې چې موږ له یاده ونوځي او ذهن کې مو راسي، نو باید دلته موږ د ګنډلو فاصله ورته وټاکو. نو دا له کومې خوا نه؟ لیفټ نه ګنډې، له ټاپ نه ګنډې او که له رایټ نه ګنډې. نو هر خوا چې وکیږي دلته د ګنډلو علامت هم تاسو ته څنګه کې ښکاري. نو که پښتو کتاب وي له دې خوا به ګنډل کیږي، او که انګلیش وي نو له دې خوا به ګنډل کیږي، او که غواړې له پاسه یې وګنډې کتابچه‌یي رقم په دې رقم به ګنډل کیږي. نو دا یې په دې او دا هم چې دا صفحه په کوم رقم اړه یې دا خو مخکې مو ویلي وو او دلته هم شته پکې. او له هغو را په دې خوا راځو دلته. نو موږ ورته وایو چې دا ورقې که ټولې په دغو رقم وګنډل سي، خو د یوې به سر سي د یوې بیخ نورمال حالت ته ده نه. نو موږ راځو میرور مارجن انتخابوو. نو موږ ته به ښکاره کړي چې یوه ورقه په پښتو کې مثلا پښتو کې کتاب
که موږ پښتو یا فرق نه کوي. نو څه رقم به وي، موږ ته به یو ورقه داسې وګڼډل سي او بله به داسې. که د کتاب مابین تاسو راواړوئ نو هماغه رقم به تاسو ته پرنټ وکړي. دا لیکنه به دې خواته وي او هغه لیکنه به اخواته وي، ځکه زیږنډلو طریقه یې برابره سي. اپلیټو څه کار کوي؟ اپلیټو دا کار کوي هول ډاکومنټ ده او دیس پوینټ فارورډ ده. که چیرې دغه موږ انتخاب کوو نو موږ ته به کوم تغیرات چې موږ راولو دا څنګه کې ټول صفحو کې راولي. مثلا داسې په لنډسکیپ زه ټاکم او اوکې ورباندې وایم. ګورو بس صفحې څنګه سوې، ټولې 3 صفحې لرم، ټول لنډسکیپ ته واوښتې او په پریوته حالت باندې راغلی په دې رقم باندې. او که بیا ورسو پرنټ او پیج سیټ اپ ته، دلته موږ ورته ووایو چې نه کوم ځای کې چې موږ څنګه کړی ده ماوس، دا به یې ور خپل حالت ته واړوو، رابسو او اوکې به ورباندې وکړو. بیا راځو موږ ورته وایو په 2مه صفحه کې چې زموږ ماوس ولاړ ده، له هغو وروسته دا تغیرات ماته څنګه که راوله. نو اوس په 2مه صفحه کې زموږ ماوس ولاړ ده، فرنټ ته راځو او پیج سیټ اپ ته راځو. دلته انتخابوو چې دیس پوینټ فارورډ ته او دلته څنګه کوو اوکې ورباندې کوو. که شاته ورسو تغیرات هم پکې رانوسته، بخښنه غواړو، ور بیا ورځو پوینټ پرنټ او پیج سیټ اپ. وروسته له هغو موږ ماوس باید په 2مه صفحه کې ولاړ وي. چیرته ولاړ ده؟ په 2مه کې ولاړ ده. پرنټ پیج سیټ اپ او دلته څنګه کوو، له 2مې صفحې وروسته موږ غواړو صفحې یا هر تغیرات نور پکې راولو، خو دا داسې ښه معلومیږي. لنډسکیپ ته اړوو او دلته څنګه کوو اوکې ورباندې کوو. بیرته شاته راځو، ګوره اوله صفحه دې موږ که پرنټوو نو څنګه به کي په خپل عادي حالت به پرنټ سي، او 2مه صفحه په لنډسکیپ باندې یعنې په پریوته باندې موږ ته پرنټ سي، 3مه به هم په هغو رقم باندې موږ ته پرنټ سي. همداسې ټول تغیرات په دغو رقم باندې عملیږي. بیرته کنټرول زید ووایو او خپل حالت ته ګرځو. بیا راځو فایل پرنټ او پیج سیټ اپ ته راځو. ښه سیټ اس ډیفالټ څه معنا؟ که چیرته موږ دا اوکې کړو، دا خو خاص څنګه سو، همدا تغیرات مثلا دا غواړم 2 انچ ته واړوم، دا هم غواړم 2 ته واړوم، تر څو چې موږ تاسې متوجه سو ورته. ښه دا هم اوکې کړه. نو دغه تغیرات ټول په دې فایل یا په دغو ډاکومنټ چې کوم موږ خلاص کړی په دې کې اعمال سو. نو که چیرته موږ دویم نوی فایل خلاصوو، نیو او دغه وایو نو نوی فایل، دلته که بیا موږ راځو او پرنټ وایو، پیج سیټ اپ ته راځو، نو همغه مخکني تنظیمات به پاته وي. دا نوي تنظیمات به څنګه وي؟ موږ په ورډ کې نه یې عمل سوي. نو که غواړئ همیش تاسې ورډ خلاصوئ او همدا د پرنټ سایز هم په دغو طریقه چې کوم تاسې تنظیم کړی وو برابر پاته سي، نو څنګه به کوو؟ راځو یو دا نوی ډاکومنټ بندوو او بیا راځو فایل پرنټ او پیج سیټ اپ. وروسته له هغو راځو دا بټن اوکې کړو. دلته موږ ته وایي چې تاسې غواړئ همیش همدغو تنظیماتو باندې ذخیره یا کار وکړئ. موږ ورته وایو هو. نو که چیرته موږ دغه بیخي څنګه کړو، ورډ کاملا بسته کړو او بیا راسو له سره ورډ خلاص کړو، موږ تنظیمات ډیفرنټ ته ورسو، نو وبګورو هغه کوم ډیفرنټ سیټینګ چې موږ تاسې برابر کړی وو هغه عمل سوی ده، پاته ده او که نه. پرنټ پیج سیټ اپ نو ګورو کوم 2 انچ هم چې لیفټ باټن او دا شیان ورته ټاکلي وو هماغه موږ ته څنګه سوي دي، پاته دي، او صفحه کوم تغیرات هر څه چې راوستلي وو نو دا هم پاته دي. نو زه غواړم بیرته خپل عادي حالت ته وګرځمه، 1 انچ انتخابوم. نو موږ بیرته خپل عادي حالت ته وړ او بیا سیټ از ډیفالټ وایو چې همغه مخکنی حالت باندې څنګه سي سیو سي. موږ ته فایل پرنټ او پیج سیټ اپ بل شی لرو، پافر لرو.
فافیر ته راځو او فافیر سایز موږ مخکې هم دلته وویله او لیټر نو د ورقې اندازه به تاسې وټاکئ خپله که پرنټر کوم هر سایز ورقه وه هماغه به ورته وټاکئ که A4 وه A4 او که داسې ورقه اوس تاسې نه پېژانداسې دغه اوس A4 ده A5 ده دا کومه ورقه ده او کومه اندازه ده نو بیا راتلی سئ په دغو ځای کې ورته مثلا اوږدوالی او سور دواړه نوشته کولی سئ مثلا 8 انچه یوه خوا ده او څنګه ده 11 انچه بله خوا ده هماغه په خپل خوښه باندې ولیکئ او تاسې دغه په هغه اندازه باندې څنګه کړئ پرنټ کړئ او وروسته داسې کوم ده ټري 1 ټري 2 دا ځینې پرنټرونه دي چې 2 ځایه او 3 4 ځایه ورقې کې ایښودل کېږي او پرنټر یې له هغو خپلو ځایونه کش کوي نو که چېرته موږ ورته ووایو چې له اول ټري نه کش کړه ورقه نو اول به ورته انتخاب کړه او که ورته ووایو چې دوم درېیم دا اوس موږ سره پرنټر نشته نو هغه مکمل نوشتې دلته موږ ته نه ښکارېږي او دا د هغو لپاره کار ورکوي او بل راځو افلیټو دا هم لکه مخکې مې وویله که چېرته غواړو په ټولو صفحو کې دا تغیرات راولو دا به ورته وکېږو او که چېرته ورته ووایو چې ما اوس په کومه صفحه کې ولاړ ده نو له هغه وروسته دا تغیرات اعمال که بیا به ورته دس پوینټ فارورډ انتخاب کړو نو او دا سیټ ایز ډیفالټ هم لکه مخکې مې څنګه وویل که ډیفالټ نو دا هم هماغسې به وکېږو د همیش لپاره به زموږ ورډ همهغه سیټینګ وساتي او که نه نو خاص په دغو فایل کې به دغه سیټینګ اعمال سي او وروسته چې کله نوی فایل خلاصوو نوی ورډ خلاصوو نو دغه تغیرات به پکې نه وي او له دې وروسته موږ تاسې لرو لیاوټ لرو لیاوټ دا کوم سیټینګ چې ده دا په راتلونکي درسو پورې مربوط ده نو انشاءالله وروسته درسونه هم چې کله وویله او دا به بیا موږ تاسې ته ووایو او وروسته له هغو چې لرو پرنټ خو انشاءالله پوه سوئ او شیر لرو شیر کوم ډاکومنټ چې موږ لیکلی دلته کومه لیکنه چې موږ کړې ده کوم چپټر یا بل کتاب چې موږ جوړ کړی ده که غواړو له خپل دوستانو سره شریک کړو نو څنګه به شیر ویت پیپل نو کوای شو فیسبوک ټویټر انستاګرام او داسې نورو اجتماعي شبکو کې موږ څنګه کو شیر کړو او که غواړو چې ایمیل باندې چاته ولیږو ایمیل کې لیږل کېږي او پی ډي اف باندې لیږل کېږي نو همداسې دغه د شیر موضوع شوه او بل سو اکسپورټ به انشاءالله سبا ووایو او په راتلونکي شپږم درس کې به ځای ورکړو نو تر راتلونکي بل درس هم په الله جل جلاله سپارم د خدای په امان